السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو، خدای دې وکړي ټول ښه او جوړ یاست. زموږ یوټیوب چینل ته هم ښه راغلاست. درته وایو د کمپیوټر سپیری زده کړې اتمه برخه سره حاضر شوی یو، لکه څرنګه چې موږ تېره ویډیو د نوټ برخه کې نه نوی بیا هم عملي زده کړې کې ځانګړې شوې ده. مثال عملي برخه لپاره تېره ویډیو کې موږ تاسو ته د کمپیوټر برخه درښودلې، مثال په همدې غږېدلې وو، سافټویر هارډویر مې درپېژندلی وو. په عملي زده کړې کې موږ تاسو ته ټول مکمل د کمپیوټر چلولو طریقې هم وښودې، مثال د کمپیوټر بندولو طریقې، موجوده بیک ګراوند، مثال د کمپیوټر کې هم د ډیسکټاپ کومې صحیح ته ویل کېږي، مثال ډیسکټاپ آیکن کومې صحیح ته ویل کېږي، ټاسک بار، نوټیفیکیشن ایریا، سټارټ بټن. په عملي په بیا نوټ برخه کې موږ تاسو ته تعریفونه، مثال ډیټا، انفورمیشن، د موږ ټول هر څه درښودلي وو. بیا به تاسو کې څوک نوي یاست، مثال همدې زده کړې څخه بې برخې یاست، همدا ویډیوګانو مو نوي ترلاسه کړي، تاسو کولی شئ چې په زموږ یوټیوب چینل کې پلی لیست ته لاړ شئ. پلی لیست کې د کمپیوټر سپیری زده کړې په نوم فولډر ولټوئ، پاکې ټولې ویډیوګانې شته. نن ورځ موږ راګرځو بیا عملي زده کړې لور ته. عملي زده کړې کې نن فایل چې زموږ دی، مثال سټارټ چې اخلو د رایټ کلیک څخه بیا هم اخلو، که څه هم تاسو ته مې رایټ کلیک درپېژندلی وو، هغه دندې مو هم درپېژندلی وو چې رایټ کلیک په کمپیوټر کې کوم، یو لیفټ کلیک کوم دی، او د رایټ کلیک وظیفه مې هم درته ښودلې وه. نن بیا هم له رایټ کلیک څخه پیل کوو، مثال همدا کله چې موږ تاسو په ډیسکټاپ نه رایټ کلیک وکړو، دلته همدا لیست موږ تاسو ته ښکاره کېږي. په دا لیست کې موږ هر یوه آپشن ته شي ښو چې د څه وظیفې اجرا کوي، د څه لپاره دي، نو په منظم ډول به وروسته موږ مخکې ځو. مثال کله چې د بیک ګراوند مربوط درس موږ ته خلاص کړو، مثال د ډیسکټاپ مربوط درس، یعنې وروسته بیا موږ تاسو کنټرول پینل ته داخل کړو، په منظم ډول به مخکې ځو. نو تاسو ویډیو سکپ کوئ مه، تر فایل سره وګورئ، که نوی یاست مثال چینل هم سبسکرایب کړئ چې په آینده کې هر ویډیو اپلوډ کیږي تاسو ته په خپل وخت درسیږي. نو لومړی ورځو چې هر کله په ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک وکړو، موږ ته همدا ډول یو لیست ښکاره کیږي. لومړی د پاور، دا په بعضو ونډوګانو کې همدا آپشن نه وي، مثال په بعضو ونډوګانو کې خو دا آپشن موږ هلته تشریح کړو، مثال چې لوک څه منه، سویچ یوزر، سین آؤټ څه منه، مثال سلیپ څه منه، هایبرنیټ، هایبر شټ ډاون څه منه، مثال فول شټ ډاون، ریسټارټ څه منه، دا ټول موږ تاسو دلته تشریح کړي. په همدا کې د کمپیوټر مړ کولو مربوط دا موږ تاسو ته ښودلي، مثال تېره ویډیو کې، تېره ویډیو خو مثال د نوټ برخه وینا، بله کومه ویډیو چې دا مثال په هغه کې موږ د ټول تشریح کړي، شټ ډاون، هایبرنیټ، ریسټارټ، د په منځ کې موږ تاسو ته توپیر ښودلی وو. تاسو کولی شئ چې پلی لیست لاړ شئ، هلته کمپیوټر سپیری زده کړې په نوم فولډر کې همدې په اړه ویډیو شته، تاسو کولی شئ چې وګورئ او دا په دې اړه معلومات ترلاسه کړئ. نو هر کله چې تاسو په ډیسک ټاپ باندې رایټ کلیک وکړئ، تاسو ته همدغه شان لیست ښکاره کېږي. د لومړي نه تېرېږو، چې دا موږ تشریح کړی وو، دلته بیا یو چې کله تاسو ویو ته راشئ، مثال په ویو کې تاسو ته یو بل همدا ډول لیست ښکاره کېږي چې دلته لارج آیکن، میډیم آیکن، سمال آیکن. آیکن موږ تاسو ویل چې د ډیسکټاپ مربوط چې څومره پروګرامونه موجود دي، همدې ته ویل کېږي ډیسکټاپ آیکن. دغه همدې آیکن مربوط دار څه، دلته چې کله تاسو رایټ کلیک وکړئ، لومړی لارج آیکن همدا منه چې مثال هدا آیکن غوټوي دي سره، که هر کله تاسو دا چیک ولګوئ دلته لارج آیکن، تاسو وینئ د ډیسکټاپ مربوط چې څومره آیکن دي، څومره لار شوي، مثال های شوي، غټ شوي، تاسو وینئ. که بیا موږ دلته رایټ کلیک وکړو، ویو ته راشو، او په میډیم آیکن، میډیم آیکن سره مثال نه منځنی شکل خپلوي، مثال نه ډېر غټ وي او نه ډېر کوچنی وي، د دلته کلیک کم منظم ډول ته ځي. دې نه وروسته بیا مثال که ویو ته راشو، په ویو کې په سمال آیکن بیا بیخي زیاتې کوچنۍ کېږي، خو تر ټولو منظم حالت چې دی میډیم دی، تاسو نور چې هر یو حالت مثال تاسو خوښ وي، هماغه کوم آپشن تاسو خوښ وي، کوم پوزیشن کې تاسو ته خوند درکوي، هماغه تاسو انتخاب کړئ. زه خپل میډیم آیکن انتخابوم، له همدې څخه استفاده کوم. همدې څخه وروسته یو بل چیک مار دی، آټو ارینج آیکن، دا څه وظیفه لري؟ که هر کله موږ تاسو وګړو، مثال همدغه آیکن یا د فوټوشاپ همدې ځای ته راوړو، مثال نه راوړئ کې تاسو وینئ خپل ځای ته ورځي، په لاین کې ځان برابروي. که موږ تاسو وګړو چې همدغه یو پروګرام، مثال یا یو فایل، مثال چې هر ډول به دي پروګرام، ویډیو، مثال تصویر وي، همدې ځای ته یې رکش کړو، یا به تاسو دې لپاره چې څومره دا چیک لرې کړی نه وي، مثال چې هر کله تاسو په ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک وکړئ، ویو ته راشئ، تاسو بیا همدا چیک په ویو کې بیا تاسو په همدې لیست کې آټو ارینج آیکن دا چیک بیا تاسو غیر فعال کوئ. دا چیک مار مو چې لرې کړ، نو تاسو بیا کولی شئ چې هر پروګرام رکش کوئ، مثال تاسو یې کش کولی شئ، تاسو وینئ مثال په ډي ایف فایل هر یو تاسو کش کوئ، کش کولی شئ. نو که بیا تاسو دا بیرته ولګوئ همدا چیک مار، دا بیا هم خپلو ځایونو ته لاین ته به ځان برابروي، نو دا له همدې لپاره استعمالیږي. له همدې څخه وروسته مثال
په ویو کې بیا یو بل چک مار دی الاین کنټوګریټ په نوم، همدا څه وظیفه اجرا کوي. همدې وظیفه دغه د مثال کار کله موږ تاسو همدا ایکن خو دا چک مثال موږ تاسو چې غیر پل کو دا همدې ځای ته وړای شو کنه، نو تاسو متوجه شئ. خو دا نږدې کېږي خو دومره نه نږدې کېږي، خپل یوټیوب چوي تاسو وینئ یو د پاسه یې خوی کېږي نه بیخي زیات، خپله یو فصله پیدا کوي. که موږ تاسو هماغه چک لر کو دا یو د بله موږ چپې کولی شو، تاسو وینئ ملګرو یو د بله امبر کېږي. که دا چک مار الاین آیکن ټو ګریټ موږ لرې کړو نو دا له همدې لپاره استعمالېږي چې هر کله تاسو څومره فصله هم ښوی تاسو کولی شئ، مثال فصله کومه نه اخلي ټپې کولی شئ غیر منظم ډول. که بیا بیرته راشئ د چک مار دواړه غیر فعال کړئ، مثال دواړه چک ولګوئ، دا به خپل ځای ته همدا ایکن لاین ته برابرې شي. نو خدای دې وکړي تر همدې ځای کوم مشکل نه وي. نو پاتې دوه اپشنې چې کومې پاتې شوې، مثال شو ډیسکټاپ ایکن، دا څه وظیفه اجرا کوي؟ دا د سیم د ډیسکټاپ موجوده ایکن چې دي، مثال فوټوشاپ، ایم ایس وورډ، ایکسل، ګوګل کروم، د سنور د مکمل هایټ کیږي، ریمو کیږي نه، ډیلیټ کیږي نه، پکټ مثال هایټ شي ستاسو نظر څخه، لرې شي ستاسو سترګو نظر څخه. دلته مثال دا چک زه لرې کوم، تاسو وینئ مکمل هایډ شوې وه، چې څومره ایکن مکمل پټې شوې. که زه بیرته بیا همدا چک ولګوم شو ډیسکټاپ ایکن، دا به بیرته را پیدا شي، تاسو وینئ بیرته را پیدا کیږي. ښه، ادې نه وروسته بل وروسته کوم اپشن چې دی شو ډیسکټاپ ګیجټس. ګیجټس څه ته ویل کیږي؟ حکیم ډیسکټاپ نه چې تاسو مثال ستونه اوپن کړي، چې هر کله مثال دې ته ګیجټس ویل کیږي. که دم تاسو ته مخودلی هم وي، کېدای شي تیر درس کې که خودلی منوي، بیا هم تاسو باید دلته هم زده کولی شئ. هر کله چې تاسو همدا لیدلی په بعضو خلکو همدا کړي، مثال دلته راوستلی وي سات په ډیسکټاپ نه، دې ته ګیجټس ویل کیږي. مثال جنتري یو ولت هر څه تاسو منظم کوئ، منظم کولی شئ همدې ځای څخه. که غواړئ چې همدا هایډ کړي، مثال موږ ته دلته درې شیان موږ دلته راوړي دي، مثال یو جنتري دلته راوړي دی، مثال اوس یو سات تا که مثال موږ وغواړو چې دا دې هم هایډ شي، بیا به تاسو هر کله رایټ کړئ. که ویو ته به راشي په ویو کې به شو ډیسکټاپ ګیجټس دا چک مار غیر فعال کوي، دا به هایډ شي. نو همدا له همدې لپاره استعمالېږي. خدای دې وکړي چې په همدې ویو پوهېدلې یاست، په همدې لیست کې دا مې ټول چک مارکونه زده کړي وي. نو تاسو چې مثال چې په کوم ځای نه په سم ډول نه پوهېږئ، په کات ویډیو د تاسو سر نه کوئ، مثال دوباره بیا په تکرارېږئ، نو انشاءالله ستاسو مزغه په خلاصېږي. که بیا څوک مشکل لري، کومه پوښتنه وي، په کات تاسو په ویډیو نه کمنټ کولی شئ، انشاءالله موږ تاسو ته ځواب درکوو.